د سورة البقره لسم نمبر رکو دا وَإِذْ أَخَذْنَا اویود کا هر کلا چو خسترا میثاق بنی اسرائیل میرا مضبوطا وداد بنی اسرائیلنا لا تعبدونا چی تسوی بدت نکیے الا اللہ بغیر دے اللہ پاک نبل چاہتا وبالوالدین او دے میرو پلور سروے احسانا شگڑا کئیے وزل قربا او چشتنون دی خپل گیرت سر شگڑا کئیے والیتاما او یتیمون سر شگڑا کئیے والمساکین او مسکینون سر شگڑا کئیے وقولو او ییوے للناس ټول خلق لرا حسنن خلی خبرا واقیموا الصلاة او قائمی المنزل را وآتوا الزکاة او ورکی زکوت لرا ثم تولیتم بیاتو سے مخوڑو الا قلیلا منکم مگر لشکی کسونے دی تو سینا اغی دغی خبر بند عملو کو وانتم موردون او تو سی چوستا مخ اڑوین کی اوستا وَإِذْ أَخَذْنَا و ذکر کا ارکلا چی میرو خستلا میثاقکم مضبوطا ودا دی تو سینا لا تسفکونا چنویتے یہ تو سے دماءکم وین اخپلے ولا تخرجونا انویو بسیے زونین اخپل انفسکم زونین اخپل من دیارکم دکیر اخپلنا ثم اقررتم بیاتو سے پدا خبر بند اقرارو کو وانتم تشہدون او حال دا چی تو سے پدے بندی گواہ وستا ثم انتم بیاتو سے چوستا ہاں اولائے اے مولی میں کسونے تقتلونا تو سے قتلولو انفسکم زونین اخپل وتخرجونا او یستل میں فریقن یوے ڈلی لرا منکم دی تو سی زونی زخا من دیارهم دی کراخ پلنا تظاہرون علیہم تو سے یو دی بلتا امداد ویر کئیے پیستل دی بندے بالاسم پو گناہ سارا والعدوان او پتیریز یوتی کول سارا وَإِن یاتوکم اسارا او کچری روشی تو سے تا قیدیونو تفادوهم بتو سے پفیدی سر خلصی غلرا وهو محرم علیکم اخراجهم او حال دادا چی حرم کڑشی پتو سے بند اولنا یستل دی دیئے دکرنا افتؤمنونا آیتو سے ایمان لریے ببعض الکتاب پزنا کتوب بندے پزنا حصے دی کتوب بندے وتکفرونا او تو سے کفر کئیے ببعضنا پزنا حصے دی کتوب بندے فما جزاؤ بسدو بدلا من دے ایخچا یفعل ذالکا چی آکور کئی درنگے منکم دے تو سنا الا خزیون مگر بیزتی فی الحیات الدنیا پر رمدون دی دنیا شے ویوم القیامت اپورز دی قیامت بندے وے یردونا دی گرزول شی الى اشد العذاب پترف دے سغ غذاب وما اللہ اندہ اللہ پاک بغافل نخبرا اما دے اخسنا تعملون چی تو سے عمل کئیے اولائک اللذی دا آکسون دی
نشتروا الحیات الدنیا چې دی خرڅولو کړل دی وخستلو کړ د ژوندونو د دنیا بالآخرت په مقابله د آخرت شي فلا يخفف بونشي الکو عنهم د دې زخا عذاب ولا هم انوی د دې سرا ينصرون امداد کوشي